سلامونه اونې کې هیله مې ومنه درنو دوستانو، ستاسو د ښه صحت په هیله د نن ورځې مطلب دی، شاه جهان ولې تاج محل جوړ کړ او د چا لپاره جوړ کړ؟ تاج محل د نړۍ له وګونو عجایبو څخه ده. دغه محل د مغولو پادشاه شاه جهان لخوا خپلې ایرانۍ معشوقې ممتاز ته د ډالۍ په توګه جوړ شوی. شاه جهان په 14 کلنۍ کې پر ممتاز مین شو چې وروسته یې ورسره واده وکړ. دې عاشقانه جوړه شاوخوا 18 کاله ګډ ژوند وکړ، تر هغې چې ممتاز د 4 زیږون پر وخت مړه شوه. د ممتاز له مړینې 1 کال وروسته امپراتور شاه جهان د چا تاج محل مقبرې د جوړولو کار پیل کړ. د شته تاریخي شواهدو له مخې د تاج محل جوړول د شاه جهان د ډېر غم څرګندونه کوي. د دغې مقبرې د جوړېدو کار په 1443 کې پیل شوی دی او نږدې 10 کاله وروسته پای ته ورسېده. پر دغه محل هغه وخت تر 2 میلیونو هندي کالدارو پورې لګښ شوی چې د نن ورځې په حساب $10,000,000 کېږي. د تاج محل له بشپړېدو وروسته د پاچا زوی ویجاړوونکي کورنۍ جنګ د دې لپاره پیل کړ چې له پلار څخه یې پاچاهي واخلي. دا کار د دغه محل د کار د لا دوام مانع شو. ایرانیان ادعا لري چې دغه محل د یو شمیر ایرانی انجینرانو لخوا طراحي شوی دی، خو نور تاریخي پوهان وایي چې دا کار د مغولو امپراتوري مغولي طراحانو کړی دی. دا هم ویل کیږي چې تاج محل د هندي، ایرانی، ترکی او اسلامي انجینرانو لخوا جوړ شوی. دا هم ویل شوی چې د روم امپراتور له معماری څخه په دغه طراحي کې استفاده شوې ده. د تاج محل د مقبرې مرکزي ساختمان په سپینو او نیمه شفافو مرمرو جوړ شوی. دغه محل په منځ کې د ممتاز او شاه جهان مقبرې دي چې خورا قیمتي ډبرو باندې پوښل شوي دي. یو بل جالبه ټکی دا دی چې تر اوسه پورې د ورځې پر مختلفو وختونو کې د لمر او سیوري سره د تاج محل مقبرې رنګ مختلفې بڼې ځان ته خپلوي. دا د دغه محل منحصر به فرد خپل ځانګړیتوب دی. نو دوستانو، له تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم چې افغانستان نوین تعقیبوئ او ویډیوګانې لایک کوئ. له تاسو نه ډیره زیاته مننه. ستاسو د لا همکاریو په هیله افغانستان نوین لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او له دوستانو سره مو شریک کړئ. نو زه به تاسو ته همداسې ښکلي مطلبونه کیسې جوړوم او له تاسو نه نړۍ مننه. ښې چارې. د خدای پامان.